اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، نن به تاسو ته په دغه درس سره د اووم ټولګي ریاضي پیل کړم. په ننني درس کې غواړم تاسو ته د ریاضي تعریف، د ریاضي څانګې او د هغوی تعریفونه تاسو ته وړاندې کوم. ریاضي کلمه د ریاضت د کلمې څخه اخیستل شوې ده چې د زحمت او کوشش معنی لري، او په اصطلاح کې هغه علم دی چې د اعدادو، مقدارونو، افادو او د هغوی د عملیو څخه بحث کوي. دلته مخکې له دې چې د ریاضي په اصطلاحي تعریف باندې تاسو ته خبرې وکړم، غواړم یو څه نور هم تاسو ته واضح کړم. ارقام د هغو نښو څخه عبارت دي چې د عددونو د ښودنې لپاره کارول کیږي. ټول شمېر یې لس دی: 0، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8 او 9. عددونه د هغو افادو څخه عبارت دي چې د شیانو د اندازې ښودنې لپاره کارول کیږي. عددونه کیدلی شي چې یو رقمي وي او کیدلی شي چې څو رقمي وي. یو رقمي لکه 1، 2، 3 او داسې نور. څو رقمي لکه 10، 100، 1000 او دغسې نور. افاده د افادې لغوي معنا ښکارېدنه یا ښودنه ده، او په اصطلاح کې ورڅخه مقصد دا دی چې عددونه د تورو سره یو ځای یا په یوازې ډول د جمع او تفریق د علامو په توپیر یو د بل سره لیکل شوي وي. که عددونه د تور سره یو ځای وي بیا ورته الجبري افاده وایو، او که یوازې عددونه د جمع او یا د تفریق د علامو په توپیر یو د بل سره لیکل شوي وي بیا یوازې ورته حسابي افاده وایو. لکه 10 جمع 15 مساوي 15، 20 منفي 1 مساوي 19. دغه دواړه حسابي افادې دي، ځکه یوازې عددونه پکې شته د جمع او د منفي علامو په توپیر. 2x مربع جمع 3x جمع 9 مساوي 0، 2x جمع 1 مساوي 0. دغه دواړه بیا الجبري افادې دي، ځکه د اعدادو ترڅنګ د تورو څخه هم استفاده پکې شوې ده. اوس راځم دې ته چې مقدارونه څه ته وایي. د مقدارونو لغوي معنا اندازه ده، او مفصله مقصد یې دا دی چې د شیانو اندازه. نو خلاص مقصد د ریاضي د اصطلاحي تعریف څخه دا دی چې د ریاضي د علم کار د اعدادو، مقدارونو څخه مقصد د شیانو اندازه، افادو یعنی مقصد دا ډول عملیې لکه د جمع یا د تفریق، هغه که په حسابي بڼه وي او یا که د الجبري په شکل وي. دغه ټول مسایل د ریاضي د علم موضوعات دي او د همدغه څخه بحث کوي. اوس راځم دې ته چې ارسطو او ګلیله د ریاضي لپاره څه ډول تعریفونه کړي دي. ارسطو وایي چې ریاضي د مقدارونو پوهې ته وایي، په دې معنا چې د مقدارونو پېژندنه پخپله د ریاضي علم دی. هغه که د هر شي مقدار وي، اما په عموما کې د مقدارونو پوهه د ریاضي علم دی. ګلیله وایي چې ریاضي د طبیعت د قوانینو ژبه ده. طبیعت د مخلوقاتو منظمې مجموعې ته وایي. دا چې عالمانو د طبیعت د ښې پېژندنې لپاره قوانین رامنځته کړي دي، فرمولونه، جوړښتونه یې رامنځته کړي دي. دغه ټول د ریاضي د علم پر اساس جوړ شوي دي. نو ځکه ورته ګلیله تعریف کړی دی چې ریاضي د طبیعت د قوانینو ژبه ده. اوس دې ته راځم چې ریاضي د دوو نویو څانګو یعنی د احصایې او احتمالاتو په شمول ټولې شپږ څانګې لري. په مسلسل ډول کولی شو
واضح کو حساب، الجبر، هندسه، مثلثات، احصایه او احتمالات. اوس غواړم چې د هرې څانګې تعریف تاسو ته وکړم. حساب په لغات کې شمیرل ته وایي او په اصطلاح کې هغه علم دی چې په عددونو باندې څلورګوني عملیې یعنې جمع، منفي، ضرب او تقسیم څېړي. الجبر په لغات کې د جبران د کلمې څخه اخیستل شوی دی چې مقصد یې ورڅخه مات هډوکي تړل دي او په اصطلاح کې هغه علم دی چې د حساب ناحله مسایل حل کوي. هندسه په لغات کې د دوو کلمو معنا لري. جیو په معنا د ځمکې، میټري په معنا د اندازه کولو او په اصطلاح کې هغه علم دی چې د ټولو هندسي اشکالو څخه بحث کوي. مثلثات په لغات کې د دوو کلمو معنا لري. ټرایګن په معنا د مثلث، میټري په معنا د اندازه کولو او په اصطلاح کې هغه علم دی چې د مثلث اړوند، زاویو، راسونو، زلو او نورو مسایلو څخه بحث کوي. احصایه د احصا عربي کلمې څخه اخیستل شوې ده چې مقصد یې شمیرل دي او په اصطلاح کې احصایه هغه علم دی چې د معلوماتو د راټولولو، خلاصه کولو، کلاس بندي کولو، ګراف جوړونې او اړوند ادارې ته د هغو منظم شویو معلوماتو وړاندې کولو څخه بحث کوي. احتمالاتو علم هغه علم دی چې د راتلونکي د پلان جوړونې لپاره د یوې پېښې د وړاندوینې په باره کې موږ ته معلومات راکوي. ګرانو زده کوونکو، درس یې په همدغه ځای بس وي. بیا چې د یوه نوي درس سره زه رېږمه، د الله په امان.